بهرنۍ او چارو وزارت له لوري د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو اترو د ناکامۍ ردونه. په افغانستان کې د ناټو په ترسره شوي ماموریت د فرانسوي لوړ پوړو چارواکو نیوکې. د اداري فساد سره د مبارزې د مشر له لوري په دولتي ادارو په فساد کې د ښکېلتیا نیوکې. د ایران له لوري د نوې اټومي وسلې خبرداری او د امریکایي چارواکو لخوا مصر ته د خپل یو میلیارد ډالري مرستې د بندولو ګواښ. د بخښونکي او مهربان خدای په نامه ستاسې پام راوړم له افغانیو څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته. ویاند نیمل جواد صافی. د هیواد د بهرنیو چارو وزارت په قطر کې طالبانو سره د سولې د خبرو اترو د ناکامۍ راپورونه رد کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت ویان جانان موسازی وایي په قطر کې له طالبانو سره د سولې خبرې اترې له ناکامۍ سره مخ نه بلکې په لومړیو پړاوونو کې دي. د بهرنیو چارو وزارت همداراز په قطر کې د طالبانو دفتر پرانستل د دوی لپاره یو ټاکلی ادرس بولي. له بل لوري دغه وزارت په توکیو کې ترسره کیدونکی کانفرانس له 2014 میلادي کال وروسته له افغانستان څخه له افغانستان د اقتصاد لپاره اړین بولی. په دې وروستیو کې داسې راپورونه خپاره شوي چې ګواکې په قطر کې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې خبرې اترې له ناکامۍ سره مخ دي. خو د هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویان جانان موسازی وایي د دې راپورونو د ردولو تر څنګ په قطر کې له طالبانو سره د سولې خبرې اترې په لومړیو پړاوونو او د باور رامنځته کولو په حالت کې دي او د افغانستان حکومت د طالبانو او امریکا ترمنځ د خبرو اترو د ټولو جزئیاتو څخه خبر دی. هغه همداراز په قطر کې طالبانو ته د دفتر پرانستل د سولې د هوکړې په موخه د ټولو خواوو لپاره ډېره اړینه وبلله. پروسه صلح و یا تلاشای صلح در افغانستان هنوز در مراحل خیلی ابتدایی اعتمادسازی قرار دارند. ما از تمام اقداماتی که در مورد از طرف ایالات متحده امریکا یکی از نزدیکترین و مهمترین متحدین بین المللی افغانستان صورت میگیره آگاه هستیم. له بل لوري د بهرنیو چارو وزارت په قطر کې طالبانو ته د دفتر پرانستل د دوی لپاره یوازینی ټاکل شوی ادرس بولي. د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا د افغانستان د سولې په خبرو اترو کې د پاکستان ګډون یو کلیدي رول وباله او له قطر هیواد څخه یې وغوښتل څو په خبرو اترو کې په سمه توګه فعالیت وکړي. ایجاد یک ادرس برای طالبان و دیگر مخالفین مسلح جهت انجام مذاکرات مستقیم بین طرفین افغانی مستلزم یک تفاهم روشن بین دولت قطر و دولت افغانستان که بین خود یک رابطه مستقل دیپلماتیک دارن هست. د دې ترڅنګ ټاکل شوی ده چې د روان میلادي کال په جولای میاشت کې به د افغانستان په اړه د جاپان په توکیو ښار کې یوه اقتصادي غونډه ترسره شي چې د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي د افغانستان حکومت هیله مند دی چې په دې ناسته کې په ټولو مرسته کوونکو هیوادونو په افغانستان کې د 2014 میلادي کال وروسته اقتصادي برخو ته ډیره پاملرنه وکړي. در ماه جولای این کنفرانس نهایت مهم در خصوص همکاری های اقتصادی جامعه جهانی با افغانستان به میزبانی کشور ژاپن و اشتراک حداقل تمام کشورها و سازمان هایی که در کنفرانس بن حضور داشتند دایر شود. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د 2014 میلادي کال وروسته د اقتصادي وضعیت په اړه اندېښنې د زیاتوالي په حال کې دي. خو د هیواد د بهرنیو چارو وزارت وایي تر هغې چې افغانستان په خپل ځان بسا نه شي د نړیوالې ټولنې مرستې به دوام ولري. په افغانستان کې له لویدیځو هیوادونو څخه تیروتنې شوي دي. د فرانسې دفاع وزیر ګیرارد لانګویج او د بهرنیو چارو وزیر الن ژوفا د دغه هیواد ولسي جرګې ته ویلي دي چې د 2001 میلادي کال پر مهال په افغانستان کې د لویدیځو هیوادونو په ماموریت کې تیروتنې رامنځته شوي دي او په راتلونکي کې به دا هم دا ستونزې هم شتون ولري. هغوی په افغانستان کې د ناټو ځواکونو لپاره د مودې نه ټاکل لویه ستونزه بولي. د فرانسې سنترس خبری مجلې په یو راپور کې راغلی چې د فرانسې دفاع وزیر ګیرارد لانګویټ او د بهرنیو چارو وزیر الن ژوپا په ګډه سره د دې هیواد د ولسي جرګې ته ویلي دي چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو ماموریت له تیروتنو سره مخ و او په راتلونکي کې به هم له ستونزو سره مخ شي. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې ښایي په افغانستان کې به د بهرنیو ځواکونو تر ټولو لویه تیروتنه په دې هیواد کې د ناټو ځواکونو لپاره د مودې نه ټاکل وي. په یو د پاسه 2000 میلادي کال کې کله چې د فرانسې ولسمشر شیراک او د دې هیواد لومړی وزیر جاسپین په افغانستان کې د لاس وهنې په اړه پریکړه وکړه،
د دې لاسوهنې د مودي په ټاکلو کې تېروتنې رامنځته شوې. په راتلونکي کې باید د دا ډول عملیاتو په ترسره کولو سره د فرانسې مصرفیت ته موده وټاکل شي. ښایي چې د مودي نه ټاکل د دا ډول عملیاتو کمزوري او یا هم تېروتنه وي. په همدې حال کې د فرانسې د دفاع وزارت په افغانستان کې د ملي اردو په لیکو کې د کسانو د جلب او جذب په اړه د څېړنو نشتون هم یوه لویه ستونزه وبلله. د فرانسې د دفاع وزیر ګیراد لانګوید د افغانستان د ملي اردو په لیکو کې د طالبانو د نفوذ د ګواښ په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده او وایي چې په دې لیکو کې د کسانو د جلب او جذب په ترڅ کې سمې څېړنې نه دي ترسره شوي او د افغانستان ملي اردو خپل لومړیتوبونه له پامه غورځولي دي. هغه د روانې میلادي میاشتې په درېیمه نېټه د ناټو غړو هېوادونو د دفاع وزیرانو په غونډه کې وویل. هغه افغان سرتیری چې د ملي اردو په لیکو کې نفوذ کړی و او زموږ څلور هېوادوالې ووژل، ملي اردو له ګمارنې وړاندې سمې څېړنې نه وې شوې. هغه افغان سرتیری چې د ملي اردو په لیکو کې نفوذ کړی و او زموږ څلور هېوادوالې ووژل، ملي اردو ته له ګمارنې وړاندې سمې څېړنې نه وې شوې. دغه افغان سرتیری له دې نه وړاندې هم عسکري کړې وه، بیا پاکستان ته تللی و او وروسته بیا په کاپیسا کې د افغان اردو په هغه ډله کې شامل شو چې د فرانسې لخوا روزل کېږي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي له دې سره چې د ناټو ځواکونو په ماموریت کې تېروتنې مني، خو وایي چې دغه ځواکونه د افغانستان امنیتي وضعیت ته په پام کې نیولو سره باید وروستی دریس پیل کړي. که چېرې دوی دا کړنې تر اوسه چې کړي دي دا قصدن نه وي، دغه د دوی اشتباهات د دومره لوی قوت څخه د دومره کوچني مقابلې سره مخامخ او بیا خپل ځان کمزوري ښکاره کول، په بعضو ځایونو کې بېګناه خلک وژل، بې مورد هدف تعقیبول، دغه د دوی تیتو پاشان حالت چې هیڅ نه و، همغږي خپل منځ هم د دوی په منځ کې وجود نه لري، بیا نو دا ټول د دې ښکارندوی کوي که هغه خبره رښتیا نه وي چې دوی دا کړنې قصدي کولې، نو بیا پر دې دلالت کوي چې دوی د سره څه اشتباه تر اوسه اشتباه. که څه هم ناټو ځواکونو په افغانستان کې د لاسته راوړنو په اړه خبر ورکوي، خو اداري فساد، بېوزلي، بېکاري، د افغانستان حکومت په اړه د وګړو بې باوري، د پوځي ستراتیژیک نشتون او داسې نورې ستونزې په خپل ماموریت کې یو خنډ بولي. د اداري فساد سره د مبارزې مشر عزیز الله لودین وایي اوس مهال په دولتي ادارو کې په پراخه کچه فساد شتون لري. دی زیاتوي چې یو شمېر دولتي ادارې هم شتون لري چې هیڅ اړتیا ورته نه لیدل کېږي خو خپل فعالیتونه ترسره کوي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي حکومت په هیواد کې د اداري فساد په پراختیا تورنوي. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې ریاست مشر عزیز الله لودین عدلي او قضایي کمیسیون ته په ځواب ویلو کې چې په ولسي جرګه کې خبرې کولې ویلي چې اوس مهال د دولت په ادارو کې په پراخ ډول سره فساد شتون لري. نوموړي له ټولو وګړو څخه وغوښتل چې د فساد په مخنیوي کې له دې ادارې سره مرسته وکړي. او وزیر که وجدان داشته باشه بفهمه، او نماینده که وجدان داشته باشه، او رئیسی که وجدان داشته باشه، او معلمی که وجدان داشته باشه بفهمه که ما به گدایی دیگه به سر برده نمیتونیم، باید زندگی خود اصلاح کنیم. په همدې حال کې د ولسي جرګې او شمیرغړي حکومت د فساد پر وړاندې په نه پاملرنه تورنوي او وایي په دې برخه کې د حکومت د پام وړ ګامونه پورته کړي. وزیر از یک وزارت به وزارت دیگه کې رفته، تیم خود با خود بوته بود، سخنگوی خود انتقال داده، مشاورین خود انتقال داده، رئیس دفتر خود انتقال داده، تقریبا در حدود در بعضی مواقع گفته میشه 40 نفر، در بعضی مواقع گفته میشه 50 نفر، اما حد اقلش ما شما در نظر یک وزیر وقتی که از یک وزارتخانه به وزارتخانه دیگه چین شده ده نفر با خود برده. د خاغلی لودین په وینا اوس مهال په هیواد کې د ادارې ته ورته دولس نورې ادارې شتون لري چې د هغوی کړنې له جدي ګواښ سره مخ کړي دي. نوموړی له ولسمشر کرزي څخه غواړي هغه ادارې چې دوی ته ضرر رسوي باید مخې ونیسي. امیال شکایت بزرگ مازی میدرک است. امیال ما شما ببینین مبارزه با فساد اداری همیشه ما که ما بیشتر کدام ما از نگاه قانونی مکلفیت داریم. پهلوی زی تقریبا 12 اداره موازی دیگه درست شده. مثلا بر ما کمک میکنن که اداره اصلی مبارزه با فساد اداری نظر به قانون است، با ما کمک میکنن، می کمک های دلاری هم که بر مشاورین و بر کسایی که میای جوانای افغان است، اکثرا ما افغان ها را استخدام کردیم. به تمام ریاست خود ما یک مشاور خارجی دارم که اورم از طرف UNDP آمده. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له دې د افغانستان حکومت د فساد پر وړاندې له جدي مبارزې څخه خبرې کولې. تر هغه وخته چې په فساد ککړ وزیران له دندو څخه ګوښه نه شي، د فساد پر وړاندې مبارزه به ستونزمنه وي.
د ولسی جرګې د اداري پلاوی د ټاکلو پترس کې د دوی مرستيالۍ څوکۍ لپاره په نهم ځل په ولسی جرګه کې د هلمند د خلکو استازي نعمت الله غفاري وکولای شول چې یاد څوکۍ ته لار پیدا کړي. که څه هم وړاندې له دې دغه پوست ته اته ځلې بې پایلې ټاکنې ترسره شوې وې، خو ولسی جرګې نوموړی پالني رایو د دویم مرستيال په توګه وټاکه. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزیر د استعضا په اړه بحث د دې لامل شو چې د ولسی جرګې د غړیو ترمنځ لفظي شخړې رامنځته شي. وروسته له دې چې تېره ورځ هم د ولسی جرګې لپاره د دوی مرستيالۍ ټاکنې بې پایله پای ته ورسېدې او ډاکټر شاه جهان د نعمت الله غفاري یوازنی سیال د ټاکنو په درېمه دوره کې د نعمت الله غفاري په ګټ ولسیالۍ څخه تیر شو. غونډې ښاغلي نعمت الله غفاري د دریو مخالفو رایو سره د ولسی جرګې لپاره د دوی مرستيال په توګه وټاکه چې د ده په ټاکلو سره د ولسی جرګې اداري هیئت بشپړ شو. لابل لوري په کافی ساکه د فرانسوي سرتیرو لوري د توتانو ملکی وګړو د وژل کېدو په تړاو د کورنیو چارو وزارت د استعضا په اړه بحث د دې لامل شو چې د ولسی جرګې د غړو ترمنځ لفظي شخړې رامنځته کړي. په داسې حال کې چې یو شمېر وکیلان د کورنیو چارو وزارت د استعضا غوښتونکي وو، خو یو شمېر نورو بیا د دې تر څنګ چې له هغه څخه دفاع کوله ویلې چې د مالي وزیر د دې لپاره چې د 1390 لمریز کال بودیجه یې نه ده لګولې استعضا او له واک څخه دې ګوښه شي. په همدې حال کې د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي چې وکیلان د وګړو د ستونزو د حلولو پر ځای په خپل منځ کې د ژبنیو او په قومي شخړو کې ښکیل دي. اوس مو یک ملت وو نه شو دي، نه باید همیشه آفتابی که نمایان از بسیار انگوش خود او را پنهان کنیم. مسئله قومی است. در سرزمینی که وحدت ملی فقط سمبول از حرف است و حقیقت نیست. چه وزیر در داخلت در استعزاد پارا کمی امزاوی را تولیلی او وکیل صاحبان دومره تعصب ښکاره کوي چې د دې څه قومي ژبنۍ او سم جوړېږي او تنظیم د دې څه جوړېږي. پر هغه وو ماشومان باندې زړه نه سوزل کېږي چې پرون په کاپیسا ولایت کې د غلطو معلوماتو پر اساس باندې قرباني شول. په ولسی جرګه کې د وکیلانو ترمنځ د ځینو وزیرانو د راغوښتل او یا نه راغوښتل په اړه لفظي شخړې په داسې حال کې رامنځته کیږي چې ټاکل شوی د حکومت به د کابینې غړو سترې محکمې لوی څارنوالۍ او داسې نورو خپلواکو ریاستونو نوملړ د باور رایې لپاره ولسی جرګې ته واستوي. له دې سره سم ویل کیږي چې په ولسی جرګه کې د ژبنیو او قومي تاوتریخوالي رامنځته کیدل د دې جرګې د ناکامۍ لامل شوی. په افغانستان کې زیات شمیر امریکایي ډیپلوماټان او جنرالان د خپل خوندیتوب لپاره له خصوصي امنیتي ساتونکو څخه ګټه اخلي او د دې کسانو تلفات چې ډیری نه دي خپاره شوي په تیر کال کې د بهرنیو ځواکونو په پرتله زیاتوالی ښیي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې لیکلي چې بهرني چارواکي د خپلو افغان کارکوونکو کورنیو ته چې په بېلابېلو پیښو کې وژل کیږي ډېرې کمې مرستې او نقدي پیسې ورکوي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې په خپل وروستۍ ګڼه کې لیکلي دي چې د اشپزۍ له دندې څخه نیولې بیا د امریکایي ځواکونو د کاروانونو تر موټر چلوونکو پورې په پراخه توګه خصوصي برخې ته سپارل شوي دي. په داسې حال کې چې امریکا د خپلو سرتیرو زیانونه اعلانوي، خو بیا خصوصي شرکتونه یوازې د خپل له لاسه ورکړو کارکوونکو کورنۍ خبروي. د دې ورځپاڼې په لیکنه د وژل شویو کارکوونکو ډیری کورنۍ لپاره نغدي مرستې هم نه کیږي. د چوپړوالي او امنیتي خصوصي شرکتونو د فعالیتونو د ترسره کولو په موخه د تړون له دوام سره چې وړاندې دغه دندې د سرتیرو له لوري ترسره کېدې، پوځي ځواک په رښتیا سره غواړي چې د دې پیښو قربانیان خصوصي کړي. د نیویارک ټایمز ورځپاڼې په لیکنه په تیر میلادي کال کې له 400 څخه زیات قراردادي امریکایي ځواکونه وژل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال 413 امریکایي سرتیري د بېلابېلو پیښو له امله وژل شوي دي. هغه افغان ښاریان چې د امریکایي سرتیرو سره د ژباړن په توګه دنه ترسره کوي د هغوی ډیری تلفات نه خپرېږي او همداراز د هغوی د کورنیو سره ډیرې کمې مرستې کیږي. د کندهار د ملي امنیتي ادارې دوه تنه ځانمرګي بریدګر ماشومان او درې تنه دولت ضد وسلوال د وسلو او چاودونکو توکو سره یو ځای نیولې دي. د دغې ادارې مسؤلین وایي په نیول شویو ځانمرګو ماشومانو کې یو هغه ماشوم دی چې څه موده وړاندې د ځانمرګي برید په ترسره کولو په تور نیول شوی و او بیا د ولسمشر کرزي له لورې خوشې کړای شو. نور حال د کندهاره د اسدالله زړسوان په رپورټ کې. د کندهار ولایت د ملي امنیت ادارې دوه تنه تنکي ماشومان چې ځانمرګي برید ته چمتو سوي و د نیولو تر څنګ درې تنه د دولت وسلوال مخالفین نیولي دي.
د کندهار د ملي امنیت مسؤلین وایي په هغه دوه تنو ماشومانو کې چې د ځانمرګي برید لپاره چمتو سوي وه، هغه ماشوم هم شامل چې تر دې وړاندې امنیتي ځواکونو د ځانمرګي برید په تور نیولی وه، او بیا ولسمشر حامد کرزي لخوا خوشي او خپل کورنۍ ته سپارل سوی وه. دغو ماشومانو د رسنیو سره په خبرو کې ویل چې د هیواد په ګاونډي ولایت پاکستان کې دیني زده کړې کولې، چې وروسته دوی د ځانمرګي بریدونو لپاره کندهار ته ولېږل سوه. کرزي راته وویل تا چی کول، ورته چې ما سره دسې دسې واسکټ و، هغه راته وویل چې خیر ده بچیه، زه تا خلاصومه او مه خفه کېږه. بیا هغه جنه بیا بیرته راوړم، تعلیم تربیې ته یې بوتلم، بیا م هغه جنه پررجګا ته یې بوتلم، پررجګا نه وتښتېدم. راته وویل چې بچیه ته مه خفه کېږه، موږ تا ته واسکټ درکوو، نو ولاړ بس امریکان به وورځوې. ماما صاف مدرسه کې سبق وایي، بولدک تیرا وسم په بولدک کې جانان جانان کې جانان ته فلا سوار کړم، جانان چې فلا جانان سن شپه وکړه، بلته بیا سار بلته جانان را واخلم، را وسم بنتیمر کې طالبانو 15 کس ډیر طالبانو. د ملي امنیت ادارې هغه درې تنه هم رسنیو ته وښودل چې په کندهار ښار کې په وسلوالو بریدونو او چاودنو کې لاس درلود. د سرچینې په خبره چې په نیول سوو کسانو کې یو د ځانمرګو واسکټونو د انتقال او بل تن وسلوالو ته د پیسو د راټولولو په تور نیول سوی دی. د ویلو ده چې دا لومړی ځل نه دی چې دولت ځانمرګو بریدونو ته د چمتو سوو ماشومانو د نیولو خبر ورکوي، بلکې تر دې وړاندې هم دا ډول ماشومان نیول سوي وه. په دې وروستیو کې دا ډول کړنو د کندهار اوسیدونکي سخت اندېښمن کړي او له دولت څخه په خپل ولایت کې اسری دینی مدرسو غوښتنه کوي. اسدالله رسواند، افغان نیوز، کندهار. د هلمند د موسی کلا ولسوالۍ اوسیدونکي د امنیتي ستونزو له امله د دغې ولسوالۍ د لویې لارې تړل لوله ګواښ سره مخ کړي دي. دوی وایي چې د خوراکي او نورو توکو بیې د یادې لارې په بندېدو سره څو برابره شوي. له بل لوري د دغه ولایت امنیتي چارواکي وایي د موسی کلا او ګرشک ولسوالیو ترمنځ تړل شوې لویه لاره به ډېر ژر پرانیزي. موساکلا ولسوالۍ چې له مرکز له شرګا څخه په نږدې 160 کیلومتری کې پرته سیمه ده، اوسیدونکي وایي د ولسوالۍ په بازار کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې لوړې دي. دوی نسي کولی په هغه لاره چې د رګرش ولسوالۍ پورې غځېدلې ده په اسانۍ تګ او راتګ وکړي. دوی وایي په لاره امنیتي ستونزې او د مین خطرونه د دې لامل سوي چې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي. موږ ته یو ګیلتې څلور ځله د تفاوت د ګریشې څخه وته هغه ځای پورې لار بنده ده. یوه ګونۍ سیمې چې هلته په څلور سوه دلته په زر روپۍ زموږ همدا مشکل د لارې دی، ټپي او زخمي نشو رسولی. موږ سړک نه لرو. په افغانستان په هر ولایت کې، په ولسوالۍ کې، په ولایتو کې سړکان جوړ شوي دي او مساکلات هېڅ توجه په دا لاس کاره کې نه رسوي. زموږ لار بالکل خرابه ده، زموږ لار امنیت نشته، زموږ پر لارې باندې موږ چې دلته ناست یو چې اوس ماته په ولایت کې کار شي و تیاره ته ناست یو په میاشت کې بار نه راوسي. دوی غوښتنه کوي امنیتي ارګانونه دې په همدې لار امنیتي پوستې جوړې او لاره دې خوندي کړي. د موسی کلا ولسوالۍ د لارې د امنیتي ستونزو په اړه د دې ولایت امنیه قمندان سمنوال عبدالنبی الهام وایي د موسی کلا ولسوالۍ امنیه قمندانې د لارې د امنیت تر خپلې سیمې پورې تامین کړي، خو امنیتي پوستې نه دي پکې ځای پر ځای کړي. هغه وویل چې دوی غواړي د پولیسو امنیتي پوستې په نږدې وخت کې په همدې لاره ځای پر ځای کړي تر څو لاره امنیت او د خلکو ستونزې حل شي. د موسی کلا قمندانې دا کړي دي تر خپل سرحد پورې ځایو پورې امنیت لري، یعنی ولی دی ولی پوستې تقریبا ایجاد شوي نه دي، هغه پلان دی چې باید ایجاد شي او تر ګریش تر سرحده پورې د ګریش قمندانۍ باید د دې تر سرحده پورې په دا یوه یوه نیمه میاشت کې دوی باید پوستې ایجاد کړي او دغه ځای لار خلاص شي. الهام زیاته کړه د هغه لارو په وړاندې چې امنیتي ستونزې شتون ولري دوی پولیسو ته دنده ورکړې تر څو د ولسوالۍ ټولې لارې امنیت کړي. همدارنګه څه موده وړاندې د نوزاد ولسوالۍ اوسیدونکي هم د لارې د امنیت له ستونزو سره مخ و. هغه وخت چارواکو د لارې د پرانیستلو ژمنه کړې وه چې تر دې دمه یې څرک نه تر سترګو کېږي. سردار احمد سروري، افغان نیوز، هلمند. د افغان حکومت پټې پریکړې او د لوړ پوړو دولتي چارواکو له لوري د افغانستان په ملي او کلتوري مسالو کې لاسوهنه د دې لامل شوې چې د هیواد وګړي له تاریخي حقیقتونو پاتې لرې پاتې شي. دغه څرګندونې په شمال کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون چارواکو کړي او زیاته کړې ده چې د پوهنې وزارت له خوا د تاریخي حقایقو د له منځه وړلو راپورونه د اندېښنې وړ دي.
د افغانستان په شمال کې د بشر حقونو د کمیسیون چارواکي وایي د پردې شاته د حکومت پټې پرېکړې او د حکومت لوړ پوړي چارواکو لخوا د افغانستان ملي او فرهنګي اساساتو کې لاسوهنه د دې لامل سوی چې خلک د هېواد تاریخي حقیقتونه نه لرې پاتې سي. په شمال کې د بشر حقونو د کمیسیون مطبوعاتي مشر محمد تقي واحدي د هغه ګزارشونو لپاره چې د معارف وزارت لخوا د ښوونځیو کتابونو نه د هېواد د تاریخي حقایقو د له منځه وړلو لپاره نشر سوي دي اندېښنه لري او د معارف وزارت د خلکو د حقونو په پښو لاندې کولو تورنوي. اگر چنین تصمیم موجود داشته باشه این میتونه خطرناک باشه برای معارف افغانستان و برای یعنی برای ذهنیت شاگردانی که در اینجا پرورش پیدا میکنه و آموزش میبینه و اینم به هر حال یکی از نواقصی است که معمولا در بعضی استثمارگرای حکومت وجود داره، پنهان کاری هایی که صورت میگیره. پنده حال که در بلخ ولایت معارف رئیس قیس میرهاین وایی هیچ سوک نیسی که ولی سه در افغانستان در خلق در دره ولی سیزو لاست راولن الا منزه یوسی او که در پریکره در معارف وزارت لخوا عملی سی ندا با در افغانستان خلق سر یا لوی جفاوی به هیچ وجه دستاورت هایی که در طول جهاد مقامات مردم افغانستان داشته به هیچ شیره کس حصف کردن نمیتونن. طبیعی که هر کشور دستاورت هایی را که در راستای تاریخ خود می داشته باشد طبیعی است که او به یک مقدار ناملایمتی ها را هم در قبال خود می داشته باشد. بنده حال که په بلکه در مدنی طولن یا غره ناظر عالمی حکومت در پرده ترشا پا پریک رو کول و تورنوی هوای کدا پریک را عملی سین و در اساسی قانون زین بخشون رو بطر کلاندی سین. متاسفانه یک جفای بزرگ در حق نسل آینده افغانستان است. من فکر میکنم این هم برمیگرده به اون تصامیمی که دولت مداران افغانستان همیشه کوشش کردن که مردم افغانستان از حقایق بدور بمانند. تویل ورد است افغانستان در معرف وزارت بده پریکړه کړي چې د هېواد د معاصر تاریخ ځینې بخښونه د ښوونځیو د کتابونو نه وباسي او له منځه یوسي. دا کار د فرهنګي او مدني ټولنو مخالفت له ځان سره لري. عبدالمتین ساک، افغانیوز، د مزار شریف ښار. د ننګرهار 80% دولتي برېښنا په ناقانونه ډول کارول کیږي او دولت ته عواید په لاس نه ورځي. دغه څرګندونې د ننګرهار د برېښنا رئیس کړي او ټینګار کوي چې لسو میاشتو هڅې وروسته یا د کچا له 250 څخه 80% ته راټیټه کړې ده چې له دې سره د دولت بودیجې ته 11 میلیونه افغانۍ زیاتې ورغلې دي. نور حال له ننګرهاره د میرویس رحماني په ریپورټ کې. د ننګرهار استوګن سره له دې چې له ډېرو کلونو راهیسې د دې ولایت لږ تولیدونکي برېښنا د ځینو چارواکو، سوداګرو او زورواکو ډلو په ولکه او چوپړ کې ګڼي، خو دا به لومړی ځل وي چې په خپله برېښنا ریاست همداسې یوه خبره کوي او مني چې د ننګرهار له برېښنا څخه په لویه کچه ناسمه ګټه اخیستل کیږي. د برېښنا رئیس محب الله مومند وایي دا برېښنا له هغه 40 ساعته برېښنا او مزو څخه پټېږي چې د ننګرهار ولایت مقامي ځینو خلکو ته د غځولو اجازه ورکړې. 250% ضایعاتو کچه ما په ډېرو کی شپږ دېرش اته دېرش فیصدو ته راورسوله او خوشبختانه چې د ننګرهار برېښنا ریاست په دغه روبه کې نسبت تیرو روبې ته 11,400,300 افغانۍ عواید لوړ بولی دی. د ننګرهار د برېښنا رئیس وایي د برېښنا پټولو په تورې درې تنه څارنوالۍ ته هم ورپېژندلي چې د قید امر پرې شوی او اوس په محبس کې بندیان دي. دی وایي د داسې نورو خلکو د نیولو هڅې هم کوي، خو ډېر ځکه نه بریالی کېږي چې خپله د برېښنا ریاست ځینې کارکوونکي په دې کار کې لاس لري. ما درې نفره په کوم چې سارقین نیمه ګیر کړي دي او په څارنوالۍ کې په محبس کې پراته دي، همدا اوس درې نفره ما معرفي کړي څارنوالۍ ته، هغوی بندیان دي فعلا په محبس کې. د ننګرهار برېښنا ریاست له خلکو غواړي چې د برېښنا د پټوونکو په موندلو کې مرسته وکړي. دغه ریاست ژمنه کوي که خلک یې د دې کار کې ملا وتړي، د روان مریض کار تر پایه په څه باندې یو میاشت کې به د ننګرهار ټوله ورکه برېښنا پیدا او پر خلکو وویشي. داسې ژمنې مخکې هم ډېرې شوې چې بیا عملي شوی نه دی او د خلکو ستونزې ونیوي چې پر خپل ځای پاتې. میرویس رحماني، افغان نیوز، جلال آباد. درنو لیدونکو، دا تر دې مالک کورنۍ خبرونه. بهرني خبرونه به د څه ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. اوس هم سو بهرنی خبرونه. که څه هم ایران د نړیوالو هیوادونو له لورې د هستې پروګرام د فعالیت په تور د سختو بندیزونو سره مخ دی، خو د دغه هیواد ولسمشر محمود احمدینژاد خبر ورکوي چې په څو راتلونکو ورځو کې به په دې برخه کې نوې لاسته راوړنې هم ولري. په همدې حال کې د ایران د ولسي جرګې مشر د سیمې هیوادونو ته خبرداری ورکړ چې په دې هیواد د لویدیځو هیوادونو له لورې د اټکل شوي برید سره مرسته ونه کړي.
د ایران ولسمشر محمود احمدی نژاد وای چې هیوادی هستی شوی او د خپل اړتیا او ځینی برخه تامینول شي. هغه وای چې په نګدی راتلونکي کې به د ایران ټول هستی اړتیاوی د هیواد د پوهانو لوري تامین شي. لبلوری د ایران د ولسی جرګې مشر علی لاریجانی وای چې تهران به په سیمه کې هغو هیوادونو سره غبرګون وښیي چې په ایران د لویدیځ هیوادونو له لوري د اټکل شوي برید سره مرسته وکړي. د علی لاریجانی دغه وروستۍ خبرداری په داسې حال کې رامنځته کیږي چې سعودي عربستان او د فارس خلیج ځینو نورو هیوادونو د ایران پر وړاندې له لویدیځ هیوادونو سره همکاري ته غاړه ایښې ده او همداراز د ایران د هستۍ پروګرام په اړه یې اندېښنه ښودلې ده. لاریجانی زیاته کړې ده چې هیواد یې چمتو دی څو د خپل هستۍ پروګرام په اړه له لویدیځ سره خبرې اترې وکړي. تبه غاړه کینګدی لدیسی وادونه وای چې په تهران کې د هستی وستو شوند دوی لپاره د منلو وړ نه دی. خو ایران تل وای چې دوی هستی فعالیت سولیز موخی لري. په همدې حال کې د ایران ولسمشر په داسې حال کې چې په صورتونکو ورځو کې د هیواد له لوري په هستی برخه کې د لا زیات لاسترونو په اړه نړۍ شاهد وبلله، خو د لاسترونو په اړه یې زیات جزئیات ورنکړل. په مصر کې د حسن مبارک د رژیم د نسکورېدو په موخه د مصري فعالانو له لورې د لاریونونو ترسره کول د دغه هیواد د وګړو د پام وړ ونه ګرځېدل. دغو فعالانو د لاریون له لارې غوښتل څو پر حاکمې پوځي شورا فشارونه زیات کړي، څو واک ملکي وګړو ته وسپاري. په همدې حال کې د امریکا لوی درسیز د مصر د فعالانو لخوا تورن شوی و. د لومړي ځل لپاره یې له یاد هیواد څخه لیدنه وکړه. د امریکا سپینې ماڼۍ او کانګرس ویلي دي چې له تورنو امریکایانو څخه څېړنې کولی شي له مصر سره په پوځي برخه کې د امریکا یو اشاریه درې میلیارد ډالره مرستې له ګواښ سره مخ کړي. وروسته له هغې چې د سوریې په اړه د امنیت شورا پریکړه لیک ویټو شو، د عربي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د یو نوي ګام په پورته کولو سره په دې هیواد کې د تاوتریخوالي د له منځه وړلو لپاره په قاهره کې یوې غونډې په جوړولو سره سلا شول. له بل لوري د سوریې د مخالفینو او د دغه هیواد امنیتي ځواکونو ترمنځ په نوې نښته کې 14 تنه وژل شوي دي. د عربي ټولنې چارواکو ویلي دي چې دغه ټولنه به له ملګرو ملتونو سره یوځای یو استازی وټاکي او همدارز به د اپوزیسیون ډلې رسمیت پیژندل. د عربي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې تر څیړنې لاندې ونیول شي. په همدې حال کې د سوریې دولتي ځواکونو له لورې په حمس ښار کې بریدونه لا هم دوام لري او پوځي ځواکونه د زبدانی ښار ته وردننه شوي. د دولت د مخالف فعالان وایي چې تر اوسه 15 تنه وژل شوي او د دې هیواد په دمشق کې یو پوځي جنرال هم تښتول شوی دی. په دې هیواد کې دولت پر وړاندې د لاریونونو را په دې خوا دا لومړی ځل دی چې په دمشق کې یو لوړ پوړی پوځي افسر تښتول کیږي. د راپورونو پر بنسټ د تیې اونۍ را په دې خوا له 400 څخه زیات کسانو ته منروب لا وښتې ده. د عربي ټولنې چارواکي وایي د بشر الاسد د مخالفینو له لورې هغه ډله چې غواړي د سوریې ملي شورا په نوم یوه شورا جوړه کړي تر اوسه په دې اړه نوموړي ټولنې هیوادونو ترمنځ بېلابېلو اندونه شتون لري. د خلیج فارس مرسته کوونکو هیوادونو په خپله وروستۍ ناسته کې له دغه هیواد څخه د خپلو سفیرانو په ایستلو رایه ورکړه. په همدې حال کې د فارس خلیج مرسته کوونکو غړیو هیوادونو او سعودي عربستان په ټولیزه توګه په نړیوال سازمان کې پریکړه لیک وویش. په دغه پریکړه لیک کې له بشر الاسد څخه غوښتل شوي چې خپلواک مرستیال ته وسپاري، ملاتړ به یې وکړي او د سوریې د مخالفینو په ګډون له یووالي ډک دولت رامنځته کړي. د امریکا متحده ایالاتونو له تایلند سره یو ځای د تروریزم پر ضد د خپلو کلنیو روزنیزو پوځي تمرینونو په لړ کې د کوبرا ګولډ په نوم پوځي تمرین پیل کړ. دغه څو ملیتي کلني تمرینونه د امریکا په مشرۍ د تیرې سې شنبې له ورځې راهیسې په تایلند کې پیل شو او 2298 سرتیرو پکې ګډون کړی چې دغو تمرینونه به د مالیزیا او اندونیزیا په مرسته تر 10 ورځو پورې دوام وکړي او اصلي موخه یې د سویل ختیځې آسیا د ترهګرو د احتمالي بریدونو سره د مبارزې په برخه کې همغږي ښودل دي. درنو لیدونکو، دا وو د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه چې ستاسې درانه چوپړ ته مو وړاندې کړل. تر بیا مو په لوی او مهربان خدای سپارم. سوکاله اوسئ.